حکمت پترول پمپ چې نوی په کار او فعالیت پیل کړی، څلیرویشت ساعته د خپلو ګرانو ښاریانو په خدمت کې دی. که ستاسو دا هیله وي چې د موټر ډیزل پمپ مو همیشه پاک او صفا وي، نو حکمت پترول پمپ مه هیروئ. حکمت پترول پمپ خپلو وطنوالو ته د ماشین په ذریعه تصفیه شوي هر ډول تیل لکه ډیزل، د خاورو تیل او پترول، همدارنګه کموفلاژ د ښه کیفیت په لرلو سره په مناسب قیمت وړاندې کوي. حکمت پترول پمپ نه یوازې دا چې څلېرویشت ساعته د خپلو قدرمنو ښاریانو د موټر او موټرسایکل لپاره د ښه کیفیت تیل لري، بلکې حکمت پترول پمپ د ښار په ښکلا کې هم ونډه لري. ادرس: اول دراهي، د منزل باغ عمومي جاده، د شهید حاجی عبداللطیف منځنۍ ښوونځی او حکمت پاکیزه حمام څنګ ته. د حکمت پترول پمپ مسؤول حاجی اسحاق زی ستاسو په خدمت کې. د تلیفون شمیرې 0 3 5 0 9 8 2 6 9 4 2. حکمت پترول پمپ.